chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمان محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نننی ویډیو لیکچر ډیر انتهایی مزناک لیکچر دی، ډیر کنسپچوال ټاپک دی او ډیر مزناک ټاپک دی. دا ټاپک دی بیسیسټي اف اماینز. د اماین بیسیسټي د څه د وجه نه؟ اول خدای یاد ساتئ چې اماین د امونیا ډیریویټیو دی. چې کله موږ تاسو ته پته ده چې د امونیا فارموله ده NH3. چې کله موږ د دې امونیا نه یو هایدروجن یا دوه هایدروجن یا درې واړه هایدروجن موږ ریپلیس کو په آر یا په اے آر باندې یا آر او اے آر دواړو باندې مکسچر باندې څه کو ریپلیس کو، نو د دې نه به اماین جوړیږي. means amines are derivative of ammonia. د امونیا نه ډیرایوډ شوي. د دې د بیسیسټي د څه د وجې نه ډېر انتهایی مزناک ټاپک دی. The basicity of amines is due to the presence of lone pair of electron on nitrogen atom. زمون سره د اماین چې کوم بیسیسټي ده، دا بیسیسټي وایي د څه د وجې نه؟ وایي دا د دې د وجې نه ده چې په نایټروجن اټم باندې دا کم لون پیر دي سری لون پیر دي د دې د وجې نه. دغه لون پیر چې کم په نایټروجن باندې موجود دي، نایټروجن اټم باندې الته موجود دي، نو دا کیپیبل ټو ایکسپټ پروټون فرام د اسید. دا چې کم لون پیر دي په نایټروجن باندې یو لون پیر دی، دغه لون پیر به وایي څه کوي؟ ایکسپټ کوي به پروټون مین هایدروجن آین فرام د چا نه؟ فرام د اسید. ځکه د بیز دا پراپرټي ده چې دا به د اسید نه پروټون اخلي، دا به پروټون ایکسپټر وي. دا یاد ساتئ. کلیر؟ ها، که فرض که موږ وګورو دا ما پرایمري اماین اخیستی. پرایمري اماین د چا سره ریاکشن کوي؟ د ایچ سی ال سره ریاکشن کوي. یعنی یا یو بل یو اسید، فار ایگزامپل زه واخلم ایچ بی آر واخلم یا فار ایگزامپل زه ایچ آی واخلم، د دې اسید سره څه کوي؟ ریاکشن کوي. کلیر؟ نو چې اسید سره ریاکشن کوي، موږ خدا خبره وکړه بره چې د ایکسپټ پروټون فرام د اسید، دا پروټون به ایکسپټ کوي د چا نه؟ د اسید نه. نو زموږ سره به څه جوړیږي؟ داسې یو کمپاوند به جوړیږي چې RNH3 پلس او Cl نیگیټیو. دې ته ویل کېږي امونیم سالټ. څه به جوړیږي؟ یو سالټ به جوړیږي. په دې ځای کې یو څو خبرې یاد ساتئ. اماینز آر ویک بیس. اماینز چې کوم دي دا ویک بیس دي. dissolve in water. دا په واټر کې څه کېږي؟ حل کېږي. چې کله په واټر کې حل کېږي، دغه اماین موږ راواخلو، واټر ته موږ ور واچو، دا زموږ سره پرایمري اماین دی، موږ واټر ته ور واچو، نو دا به هم د واټر نه څه اخلي؟ پروټون اخلي. څه به اخلي؟ پروټون اخلي. نو دی خو وګورئ RNH3 دا NH2 دی، یو هایدروجن آین به دې نه واخلي ځکه چې په واټر کې پروټون دی او OH آین دی، هایدروکسل آین دی. نو پروټون به دې واخلي، نو RNH3 پلس بشي، نو امونیم آین ورته ویل کېږي او OH هایدروکسل آین ورته ویل کېږي. نو د واټر نه به هم پروټون ځان طرف ته څه کوي؟ ځان طرف ته راکاږي. مقصد سره extract proton from the water. د واټر نه به پروټون څه اخلي؟ ځان طرف ته اخلي کنه. to form او جوړي به څه؟ امونیم آین. امونیم آین دی کنه دی، امونیم آین آین شکل کې او بل به څه جوړي؟ هایدروکسل آین. نو بل هایدروکسل آین جوړ کو چې کله دا موږ سره واخلو، موږ اماین راواخلو، څه دی ور واچو؟ واټر. خدا خبره به شرط وي چې دا به لوور اماین وي، الیپټیک اماین به وي. کم اماین به وي؟ الیپټیک اماین. ورسره ولیکئ کم اماین؟ الیپټیک اماین. ما خو تاسو ته ویلي چې 2 ټایپس اف اماین دي، یو ته ویل کېږي الیپټیک اماین او بل ته ویل کېږي ارومیټیک. الیپټیک هغه اماینز ته ویل کېږي چې په هغې کې الکین الکایل ګروپ موجود وي، یا الکین یا دغه پکې هم الکین پکې هم راتللی شي. کلیر؟ ها، دا خبره یاد ساتئ. خو مینلی به زموږ سره څوک وي؟ الکین، لکه فار ایگزامپل CH3 شو، دا به وي. کلیر؟ ها، الیپټیک اماینز، الیپټیک اماینز are strong bases. څومره چې الیپټیک اماینز دي دا به strong bases وي د چا نه؟ د امونیا نه. لکه الیپټیک اماین زموږ سره څوک دی؟ فار ایگزامپل دا دی پرایمري اماین، فار ایگزامپل دا دی سیکنډري اماین، فار ایگزامپل زموږ سره دا دی ټرشري اماین. دا درې واړه زموږ سره څه دي؟ بیس دي. دا درې واړه زموږ سره څه دي؟ الیپټیک دي. فار ایگزامپل دلته زموږ سره څوک اټیچ دی؟ CH3 اټیچ دی. دلته زموږ سره څوک اټیچ دی؟ CH3 اټیچ دی. دلته څوک اټیچ دی؟ CH3 اټیچ دی. فار ایگزامپل دلته څوک اټیچ دی؟ CH3 اټیچ دی. دلته څوک اټیچ دی؟ CH3 اټیچ دی. دلته څوک اټیچ دی؟ CH3. نو دا پرایمري دی، یو آر پکې دی، سیکنډري دی، دوه آر پکې دي، ټرشري دی، درې واړه هایدروجن ریپلیس شوي دي په 3 آر باندې. نو دا زموږ سره الیپټیک سری الیپټیک اماین دی او د الیپټیک اماین به سترونګ بیس وي د چا نه؟ د امونیا نه. ولې؟ ریزن څه دی؟ یا ساتئ دا خبره یا ساتئ.
او دا پوینټ پکې هم یا ساتي چې ټرشري اماین چې کم دی دا به سترونګ بیس وي دین سیکنډري نه سیکنډري اماین به څه وي سترونګ بیس وي دین پرایمري نه مقصد دا دی چې ټرشري اماین به سترونګ بیس وي او پرایمري اماین به ویکیس بیس وي دا یا ساتي ها دا ټرشري اماین یا زمون سره که هر یو اماین وي که پرایمري وي که سیکنډري وي او که ټرشري وي دا ولي بیس دی د چانه ولي مور بیسیک دی د چانه د امونیا نه په دې لږ خبره کوم ٹھیک شو دا خبره یا ساتي چې زمون سره ار چې کم دی د ار ته الکایل ویل کیږي څه ویل کیږي الکایل ویل کیږي او الکایل گروپ چې کم دی دا یا ساتي د الکایل گروپ چې کم دی دا زمون سره دا زمون سره الکترون ډونیټینګ گروپ دی الکترون څه گروپ دی ډونیټینګ گروپ دی الکترون ډونیټینګ گروپ څه ته ویل کیږي الکترون ډونیټینګ گروپ هغه گروپ ته ویل کیږي چې گروپ کم گروپ زمون سره څه کوي الکترون ډونیټ کوي الکترون څه کوي ور کوي الکترون بل نه ور کوي نو دی خو ګورئ د دې نایټروجن سره خپل هم الکترون دي د دې نایټروجن سره هم لون پیر ور سره دي که هغه پرایمري دي که سیکنډري دي که ټرشري دي او دا ار ول هم الکترون ور کوي دا ول الکترون ور کوي دلته ول دوه الکترون ور کوي دلته ول درې ونه ار الکترون ور کوي نو په دې ځای کې بیسیسټي نورم سیوا کوي ولي ځکه چې ار ول الکترون ور کوي څه د سره خپل الکترون دي څه ول دا ار الکترون ور کوي نو په نایټروجن باندې ما د الکترونیک کلاود د الکترون کلاود سیوا کیږي نو بیا به د ایزل الکترون ریلیز کولای شي څومره چې د ار گروپ الکایل گروپ انکریز کیږي هغه عمره به الکترون ډونیټینګ گروپ سیوا کیږي او څومره چې ډونیټینګ گروپ سیوا کیږي نو هغه عمره به د الکترونو لوز کولو کیپیسټي سیوا کیږي څومره چې د لوز کولو کیپیسټي سیوا کیږي هغه عمره زموږ سره یو کمپاوند چې کم دی یو مالیکول چې کم دی هغه مور بیسیک کیږي نو زموږ سره ټرشري دغه چې کم دی ځکه بیسیک دی مور بیسیک دی سیکنډري دی پرایمري او پرایمري ځکه ویک بیس دی چې بده کې ار زموږ سره یو دی او امونیا کې خو کفرس کوم امونیا وګورو نو په امونیا کې زموږ سره څو هایدروجن دي 3 هایدروجن دي نو یو الکترون وګورئ په دې کې یو هم داسې ګروپ نشته داسې اټم یا ګروپ اف اټم نشته چې هغه نایټروجن د الکترون ورکړي نایټروجن سره صرف د خپل لون پیر دي او دا الکترون ډونیټینګ ګروپ نه دي نو ځکه زموږ سره امونیا چې کوم دی ویک بیس دی د چانه د الیپیټیک اماین نه یا ساده کلیر ها بل خبره سره ان ایکوس ته ویل کی واټر ته ویل کی ان ایکوس سولوشن که فرض کوم ایکوس سولوشن واخلو ګورې دا موږ عامه خبره کوو که فرض کوم په ایکوس سولوشن کې خبرو وکړو مین منګه د پرایمري اماین سیکنډري اماین او د ټرشري اماین دا منګه راوخلو او دا منګ واټر ته ورواچو څه ته ورواچو واټر ته ورواچو ایکوس سولوشن ته جوړ کو نو سیکنډري چې کوم اماین دی سیکنډري اماین به پکې سوي سیکنډري اماین به پکې مور بیسیک وي دین د پرایمري نه او د ټرشري نه کلیر ها دا به سي مور بیسیک وي دین د ټرشري نه او د پرایمري نه بیکاز ولی they are strongly solid by salvated by the strongly salvated شوی by water and energy of salvation contribute the stability مقصد دلته دا دی چې کله تاسو پرایمري اماین سیکنډري امین یا اماین ټرشري امین یا اماین دا واټر ته ورواچوي نو زمونږ سره خو تاسو ته پته نه مو خو دا خبره وکړه چې آیا دلته ګروپ یو دی دلته دوه دي دلته درې دي په کار دلته دا وي چې ټرشري اماین چې کم دی دا مور بیسیک وي په واټر کې خبره کوو خو نه په واټر کې سیکنډري اماین مور بیسیک دی ځکه چې کله د دې نه د واټر مالیکول تاویږي نو دا واټر مالیکول سیکنډري چې کم دی دا ډېر زیات سټیبلایز کوي ولې ځکه که فرض که موږ وګورو دلته آر کم دي دلته آر سیوا دي نو چې آر سیوا کېږي آر ګروپونه سیوا کېږي نو هلته د مالیکولو د دې نه هغه غیر چاپېره چې کوم تاویدل دي هغه کمیږي او دلته آر ګروپ چې کم دی دا زموږ سره نان پولر هم نه نو د دې د وجې نه ټرشري او پرایمري چې کم دي نو دا زموږ سره لیس بیسیک دي په ایکوس سولوشن کې ډېر نه سټیبلایز کېږي او ایکوس سولوشن کې نو سیکنډري چې کم دی هغه ډېر زیات سټیبلایز کېږي ډېر زیات یې څه کوي واټر سټیبلایز کوي نو ځکه په واټر کې زموږ سره سیکنډري اماین چې کم دی دا مور بیسیک دی دا خبره یاد ساته ها اوس وګورئ په واټر کې موږ د دې پی کې بي ویلیو ګورو پی کې بي ټیک شو یعنی زموږ سره بیس آینایزیشن کانسټنټ بیس آینایزیشن کانسټنټ موږ ګورو دا پرایمري امین شو دا سیکنډري امین شو دا ټرشري امین ویلیو دا که فرض که موږ وګورو د پرایمري امین ویلیو زموږ سره سره 3.36 د سیکنډري سره 3.28 د ټرشري سره 4.28 ګوره دا خبره یاد ساتئ چې پی کې بي ویلیو چې کوم دا انورسلی ریلیشن دی څه شي د انورسلی تعلق ساتي د چا سره تعلق ساتي د
پیک د دغه سره د بیسیسټي سره د چا سره د بیسیسټي سره څه مقصد که فرض کا پی کې بی ویلیو زمون سره سیوا وا بیسیسټي وسوي کم وي که فرض کا پی کې بی ویلیو کم وا بیسیسټي بسوي سیوای نو تاسو اوس د درې وانو ویلیو کې وګوره کم ویلیو کم ده د سیکنډري ویلیو چې کم ده د سیکنډري امین ویلیو کم نه کنه د سیکنډري امین چې کم دی دا زمون سره مور بیسیک دی را خبره یا ساتي دا پکې یو کی پوینټ دی دا پکې څه نه دا پکې یو کی پوینټ دی بل یو کی پوینټ پکې څه نه چې چین اف کاربن انکریز بیسیسټي also increase څومره چې د نمبر اف کاربن زمون سره سیږي دا انکریز کیږي دا هغه چین انکریز کیږي یا نمبر اف کاربن اراوند اراوند نایټروجن سے واقعي نو جنرالي دوه خبرې یا ساتي چې یا د کاربن لینث سے واقعي یا د کاربن لینث سے واقعي یا اراوند چې کم دی د ان د نمبر اف کاربن انکریز کیږي نو دا دوه به زمون سره سکیږي د دې د بیس ویلیو به هغه لوړ کیږي کمیږي نو دا به مور سترانګر وي سوي مور سترانګر وي لکه فار ایگزامپل دی خو ګوري د دې سکرین شاټ واخلې زلک صفه کوم تاسو په دې پوینټ په کوم چې دې پوینټ څه مقصد دی ها د دې پوینټ مقصد دا دی خو ګوري فار ایگزامپل زه تاسو ته یو خبره وکم عام دغه خبره نه کوم په سولوشن واټر سولوشن کې خبره نه کوم جنرالي عام خبره کوم دوه کی پوینټ یا ساته ډیک شو اولې کی پوینټ دا دی که فرض کا R ونو که R سو ونو نو دا به لیس بیسیک وي سبي لیس بیسیک وي عام خبره کوم په ایکو سولوشن کې خبره نه کوم چې R زمون سره انکریز کیده اوس وګورئ R دلته زمون سره سوري R زمون سره سړي انکریز شو کنه R څه شو R انکریز شو کلیر R څه شو انکریز شو نو دا به زمون سره سوي مور بیسیک سبي مور بیسیک اراوند د ان R انکریز شو کلیر دلته یو دی دلته 3 دی ها بل خبره که فرض کا زه په دې پرایمري کې ذکر کوم یا په ټرشري کې ذکر کوم د پرایمري اماین کې زمون سره دا شی دا پرایمري اماین کې دل شي فار ایگزامپل دا زمون سره شو C2H5 او NH2 دا پرایمري اماین کې دل شي کلیر او بل زمون سره دام پرایمري اماین دی او بل زمون سره دی C3H7 او NH2 دام پرایمري اماین دی درې ونه پرایمري اماین دی خو دلته یو کاربن ورته اډیک چې دلته او دوه اډیک چې دلته وته دي نو ګوري په دې حالت کې هم د کاربن تعداد څه شو R انکریز شو R څه شو انکریز شو د R نمبر انکریز شو نو دا زمون سره سره مور بیسیک دی د دینه بیا دا بیسیک دی د دینه نو په دې حالت کې دا یو بیسیک دی مقصد دا دی چې زمون سره پروپایل اماین دا مور بیسیک دی د چانه د ایتایل اماین مور بیسیک دی دین میتایل اماین نه دا هم یاسه اوس که فار ایگزامپل په R کې ذکر کوي نو په R کې N زمون سره څه شو دغه ګوري CH3 شو دا زمون سره ټرشري اماین شو بل یو ټرشري اماین که فار ایگزامپل زه ویم نو دا به زمون سره لیس بیسیک ولی که فرض کړه دین راشي C2H5 د دینم تاو شي C2H5 او دام تاو شي C2H5 نو ګوري اگین د R ویلیو زمون سره څه کیږي انکریز کیږي اگین د چې څومره د R چین کسي واکي که اراوند د ان نه غیر چا پیر د R نمبر سی واکي جنرال خبره کوم په ایکو سولوشن کې خبره نه کوم ایکو سولوشن کې خبره ولټه کیږي ما تاسو هغه ذکر وکم نو څه چل بکی بیا به هم زمون سره بیسیسټي اف اماین سکیږي انکریز کیږي د دې نه سکرین شاټ واخلئ